د ننګرهار ملي امنیت ریاست د یو خبري کانفرانس پر مهال هغه یو 50 کیلوګرامه چرس رسنیو ته وښودل چې په غنیخیل ولسوالیو کې په دوه ارادو موټرو کې نیولي وو. ننګرهار د والي وین عطاالله خوږیاڼی وایي چې د نیول شوو چرسو په تور دوه کسانو هم نیول شوي دي. د غنیخیل ولسوالۍ په مربوطاتو کې په دوه ارادو اکثر ډوله موټرو کې یو 50 کلچې چرس چې هره کوچه شاوخوا یو کیلوګرام څخه اضافه ده دا نیولي دي او په تورې دوه کسان چې دی لیږدونکي وو په غنیخیل ولسوالۍ کې دوی دواړه نیول شوي دي. نیول شوي کسان خیرالله چې د غنیخیل اوسېدونکی دی او معلم د نازیانو ولسوالۍ اوسېدونکی دی دوی نیول شوي دي او دواړو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی. د ننګرهار امنیه قمانداني چارواکي وایي د تیرو لسو میاشتو په اوږدو کې څه باندې 2000 کیلوګرامه بېلابېل ډوله نشه یي توکي په دې ولایت کې نیول شوي دي.